السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې تاسو به ښه وئ. څنګه چې تیر ټوټوریال کې تاسو وکتل چې موږ ملټیپلیکیشن او ډیویژن همدارنګه سبټریکشن هم دی خو هغه ما ونه کړو او ایډیشن هم موږ وکړو. نو اوس به موږ داسې کار وکړو چې موږ به یو بل اوس به موږ یعنې د یوزر نه به انپوټ اخلو او هغې نه بعد به موږ د هغې په مطابق باندې یعنی یو جواب ورکوو. مطلب موږ به یو چاته یو چې یو نمبر ولیکه بیا ورته بل نمبر ولیکه هغې نه بعد به موږ د هغې له د هغې جواب ورکړو. نو هرنګې طریقه به اوس موږ وکړو. سټارټینګ به واخلو. نو مثال هغې دپاره به څنګه چل کې چې پهله سر کې به ویریبل انیشلایز کړي. نو هغه تا پورې ده چې ته څونه نمبر یې هغې ته وایي چې هغه څونه نمبر یې باید هغه ایډ کړي ځان سره. نو اوس به زه ولیکم چې انټ int a زه به دا بیا اوس abc یوز کوم. a is equal to 2 یا زه صرف به ولیکم a کوما چې دا مطلب دی نه بعد ته یو بله ویلیو لیکلی شي b c. خو مطلب د دې مطلب دا دی چې تاسو دلته اوس موږ سره A, B, C درېونه انټیجر دي. تاسو داسې هم کولی شئ او بل داسې طریقه هم کولی شئ چې دې ځای کې دا ټول اخوا کوئ. تاسو صرف داسې ولیکئ چې A سیمیکولن انټر بیا ورسره انټ ولیکئ B سیمیکولن انټر بیا انټ C سیمیکولن انټر. دا هم طریقه ده او هغه هم طریقه ده. نو هر یو چې تاسو ته اسانه وي. نو ما ته خو دا اسانه ښکاري چې به ډایرکټ صرف کوما او بی کوما او سی او بیا ورپسې سیمیکولن. مطلب چې ما خو بی لیکلی دی. مطلب چې درې واړه موږ سره هغه د انټیجر دي. ښه دا خو موږ سره انټیجر رالل. اوس به موږ اوله کې خو به هغې ته لکه ښایسته کولو دپاره به موږ داسې کار وکړو چې هغې ته به موږ ورکړو چې سی اوټ لیس دین بیا به ورته پکې کمنټس ورکړو چې ویلکم مطلب ویلکم ټو د شو او بیا به ورته موږ ورکړو less than and semicolon welcome to the show او هغې ته مخامخ شي. بیا به ورته موږ ورکړو چې سی اوټ less than enter any دا خو باید enter any number دارنګې به اوس موږ ورکړو. نو دغه دې نه بعد به موږ less than cndl لکه څنګه چې طریقه دا بره موږ وکړله داسې به لاندې بیا مو وکړله انټر cl. نو هغه به اوس دې ځای کې څه شی ورکړي هغه به ورکړي cn هغه به انپوټ ورکړي. موږ بس چې کله څوک انپوټ ورکړي نو هغې لپاره موږ cn ورکوو او ګریټر دین که نه دارنګې سمبل به ورکړو او هغه به څه شی ولیکي. مثال هغه به a ولیکي او سیمیکولن. بیا به موږ ورکړو چې سی اوټ less than او دلته به ورکړو چې enter another number او less than and نو دې نه بعد به هغه موږ ته بیا هغه داسې لیکي cn greater than مطلب دا دی چې آوټ او انپوټ دی که نه. خو به زه دا ساین هغه ته یم که نه بي هغه به بي ورکړي او انټر به کړي. ښه موږ به اوس څنګه چل کوو دوه نمبر یې خو هغې ورکړلې. نو موږ اوس موږ پورې ده موږ به ووایو چې یاره سی چې دی هغه موږ سره دی برابر د څه شي د a multiply b
صحیح شو او موږ ولاندې داسې کار وکړو چې سی آوټ ګوره هغه سی ان ورکړی دی نو موږ اوس سی آوټ ته انتظار کوي هغه که نه نو موږ به ورکړو سی آوټ your answer is your answer is not and then your answer is موږ سره دی سی لکه چې موږ سی ډیفاین کړی دی او سیمیکولن اوس به موږ څنګه چل کېږي درې واړه انټیجرز موږ ډیفاین کړ ای بي سی موږ ورته ولیکل چې ویلکم ټو د شو که نه مطلب چې د شو ده خو یو سمپل پروګرام دی شو نه ده چېرته کیلکولیشن دی خو موږ به ورکړو چې سی آوټ موږ به ورته اوله کې به هغې ته سکرین کې راشي آوټ مطلب د هغې ته به سکرین کې مخامخ راشي دا پهله به ای ورکړي بیا به انټر بله نمبر به ورکړي بي او هغې نه بعد موږ به اوس موږ خپل دوه نمبر خو هغې ورکړلی موږ به اوس خپل سوچ وکړو چې ای ملټیپلای بي موږ سی ته ورکړو او سی به هغې ته اوس آوټپوټ ورشي نو اوس ګوره چې وګورو چې دا رنګ کېږي او که نه خو زموږ ذهن و چې هغې کې څه شی کوي ښه ما سی لږ غټ لیکلی دی دا سی غټ نه سی ورکوټه پکار دی منه ولیکل شوي ده بل ایرر خو نشته دی کمپایلر بابا نشته دی ګوره ویلکم ټو د شو بیا یې لیکلی دی انټر اني نمبر زه ورکړمه 4 او انټر کوم بیا وایي انټر اندر نمبر لکه څنګه چې هغه کمپایلر کې تاسو ته مه ویل چې کمپایلر څنګه چل کوي پهله سر کې به انټر اني نمبر به ورکړي نو زه به ای ورکړم بیا وایي انټر اندر نمبر زه بي ورکړم نو اوس بي لپاره زه به ورکړم 4 ملټیپلای 6 4 او 6 مو وکړل نو دا ماته څه وایي یو انسر از 24 یعنې د کمپایلر میتھس چې دی ډېر سټرونګ دی نو دا موږ سره و د ملټیپلیکیشن څنګه چې موږ ملټیپلیکیشن کې اوس وکړو چې هغې کې مطلب موږ دوه ویلیوګانې ورکړلې او ملټیپلای کړلې همدغه رنګې ډیویژن کې موږ طریقه وکتله چې هغه چې دوه ویلیوګانې موږ ورکړو نو ډیوایډ موږ له راکوي همدارنګې چې مطلب موږ ریماینډر کې تاسو کتلی ډیویژن کې ریماینډري که نه ډیویډنټي او ډیوایډري او آوټپوټ چې دی ریماینډر راشي که نه ډیوایډ کې چې پښتو کې ویم چې هغه کم پاتې نمبر راشي که نه مطلب 7 چې په 5 ډیوایډ کېږي که نه او 2 ریماینډر راځي دا رنګ کې غواړي که نه چې هغه راوباسي د هغې لپاره موږ سره دی پرسنټیج ساین چې کله به پرسنټیج ساین ورکړو او اوس موږ آوټپوټ غواړو چې موږ راوباسو نو هغه به تاسو ته زه څه ښیم مطلب یو ځل د کمپایل شي اوس هماغه رنګې زه ورته وایم چې 7 زه ورکړم او بیا ورپسې 5 ورکړم نو ما سره باید پکار دی چې 2 راشي او هماغه 2 موږ له راغی همدارنګې چې مثال زه ورکړم خبره که چې کمپایل شي زه ورکړم 19 او بیا انټر کړم 5 I guess چې 4 راځي او بیا موږ سره 4 راځي ځکه چې 5 19 ډیوایډ کړو نو ریمایندر 4 راځي ځکه چې 20 پوره نه دی نو هغه باقي چې کوم 4 دی هغه موږ ته ریمایندر راځي نو موږ سره ښه تاسو سره اوس زه یو بل ایډیا بل معلومات درڅخه شیر کوم اوس مثال خبره موږ دلته سی آوټ کې به سی ورکړم دا به لرې کړم بعضې ټایم کې مونږ داسې کار کوو که نه چې غلطي کې داسې کار کوو مونږ چې اوس مونږ ای بي سی بعضې ټایم کې مونږ داسې کوو چې مونږ سی ولیکو سی له مونږ یو ویلیو ورکو ځکه چې سی مونږ بله ډیفاین کړی هغه انټیجر دی لاندې مونږ ولې ویلیو ورکو چې 4 خو بیا دا رنګ داسې کاري چې پروګرام ډېر غټ وي که نه نو مونږ ډېر مطلب بي سی ډي ډېر ولیکو پکې بیا پکې غلطي سره مونږ سی ولیکو 9 C is equal to 9 نو دې کې داسې نه وي چې دا به ایرر جنریټ کړي دا ایرر هیڅ نه جنریټ کوي ځکه چې هغه کمپایلر چې کوم یو دی دا داسې راشي دی انټ 9 ته دلته راشي چې وایي سی خو انټیجر دی بیا راشي وایي چې سی 4 دی نو بیا ورته موږ دوباره ورکړي چې سی نه 9 دی نو هغه برنۍ لرې کړي او کمپایلر ډېر کوټی ذهن لري نو بس هغه دا لرې کړي لاندې راونیسي مو دا راونیسي او به ډایرکټ موږ ورته وایو چې نه موږ خو سی به کار دی نو سی کې موږ بیا څه شی پرنټ کوي 9
هغه فور لري کو ځکه چې موږ هغه دوباره ورته انیشلایز کړی دی نو هغه پلانې ته لري شي نو په دغه خاطر باندې بعض ټایم کې موږ غټ پروګرام ولیکو خو دننه به کې موږ غلطي کړې دغه یو دغه رنګ مسټیک هم کړی مطلب بعض ټایم کې موږ انټیجر د هغې نه شروع کړی د زد نه شروع کړی که نه یا مثال خبره اچ نه شروع کړی دوباره چې موږ راشو اچ موږ بل څه شي ته انیشلایز کړی نو چې کوم شي زموږ انیشلایز کړی چې کوم ټول نه اخرنی ویلیو وي د هغه به ځان سره راواخلي او فرش ویلیو راواخلي او ورشي او پرنټ کېږي نو ایرر تاسو جنریټ نه کیږي او تاسو انسر غلط ورکوي نو بعض ټایم کې دا یو غټ مشکل دی ته هم لګي په دهاني کنه چې دغه ټایم کې کمپایلر هیڅ ایرر نه جنریټ کوي او دلته چې ده تاسو A, B, C چهار څومره ولیکئ نو کمپایلر تاسو هیڅ ایرر نه جنریټ کوي ځکه چې دې کې تاسو ویلیوګانې ډیفاین کوئ نو هغه هیڅ فایده نه لري هغه نه لري نقصان نه لري خو که دا انټیجر هم نه لیکل او دې کې هم ای بي سي ورته ولیکل نو هغه بیا کنفیوز کېږي هغه داسې شی وایي که نه لکه ځکه چې دغه په دې خبره نه پوهېږي هغې ته به هر یو خبر روغه کوي کمپایلر ته کمپایلر بابا ډېر زیات روان دی نو ښه یو خو دا طریقه ده بل داسې ده چې مثال خبره که چېرته تاسو کلاس کې کوم یو اساینمنټ وغیره یا څه شی که نه او غټ پروګرام تاسو لیکئ هغې کې تاسو کمنټس ورته لیکئ که نه نو کمنټس لیکل لپاره اسانه طریقه دا ده که نه چې تاسو د ډیویژن بټن دوه ځله ووایو نو بیک سلیش راځي دې کې تاسو هر څه شی لیکئ که نه دا چې تاسو څه لیکئ دلته چې هره خبره لیکئ نو دا ستا کمپایلر چې دی هغه چې کله دلته راشي نو کمپایلر په دغه دواړو باندې پوهېږي دا چې کله راشي نو دې کې بیا کمپایلر هیڅ ګوتې نه وایي همدغه رنګ یې درله پرنټ کړي چې څنګه تاسو غواړئ مطلب پرېږدي دا همداسې پرېږدي وبخښه پرنټ کوي درله نه همداسې له پرېږدي او بس مخکې لاړ چې خپل هغه وکړي چې کوم د هغې هغی دا ما څه فکرې دي دلته ښه اچ پکې بره معنی د ډیفاین کړی که نه نو ځکه اوس به دا بیا دوباره بیا 9 به پرنټ کوي او هغه به نه کوي هغه چې کوم موږ دونه غټ کمنټس لیکلی او هغه کمنټ هم پرنټ نه کوو ځکه چې هغه خو موږ د یو چا د پوهیولو دپاره ده مطلب تاسو اساینمنټ د ټیچر دله درکړی دی که نه تاسو دلته ورته لیکئ چې دلته ما انټیجر ډیفاین کړی یا دلته ما دا شی کړی دی نو دومره هغې دپاره چې دی بس دا ډایرکټ دا رنګ کې ولیکئ خپل کمنټس پکې ورته ورکولی شئ ډېره مننه ما سره زما د ویډیو کتلو لپاره د نورو د بل ویډیو لپاره زما ټوټوریلز ته انتظار کوئ د الله په امان